تو باندې خبرې کو یو دا دی چې مولا هیبت الله صاحب ته چې کوم د بغاوت هغه صورتحال دی هغه نورم اوس مخې ته راځي او هغه دا دی چې مولا برادر چې کوم دی لکه د ستانکزی صاحب او د سراج حقاني نه پس اوس مولا برادر هم د وطن نه وتې دی او ریپورټس دا دی چې دوبۍ کې دی په دې به خبره کو بل دا دی چې د پاکستان ملټري د طرفه چې بار بار کومه دا خبره کېږي چې افغانستان پاکستان کې په دهشتګردۍ کې ملوث دي د دې پاکستان کې چې حالات د دې ټوله ذمہواري په افغانستان ده مولانا فضل الرحمن د هغې ډېر یو دبنګ جواب ورکړی دی او د افغانستان د طرفې یو ډېر مضبوط کیس پیش کړی دی په دې به خبره کو دا خبرې هغه د پاکستان په پارلیمان کې کړي دي اوس خبره ده د لومبۍ چې کومه ده او زه ده څنګه چې تاسو ته وایم چې خامخا د خپلو رایې نه چې کوم دی په میسج سیکشن کې ضرور ما چې کوم دی دغه به ما سره شیر کوي څنګه چې تاسو ته پته ده چې څو ورځو نه راسې خبرونه راځي چې په افغانستان کې حالات چې کوم دی ورځ ورځه هغه ټینشن طرف ته روان دي او هغه خرابېږي خاصه توګه په طالبانو کې دننه لمبې خو دا وایي چې عباس ستانکزی صاحب چې کوم تقریر کړی یو ګریجویشن سیریمني ته هغه کې دا یو خبره کړې وه چې د امیر اطاعت چې کوم دی دا کنډیشنل دی یعنی د سره شرط شته چې امیر به ټیک کار کوي خو چې کله امیر ذاتي فیصلې کوي او هغه داسې فیصلې کوي لکه هغه خاص کر د ښځو په دې باره کې وي چې دا د هغه ذاتي فیصله ده او دا د اسلام خلاف فیصله ده ان اسلامیک ده نو د داسې فیصلو د هغې اطاعت نه دی پکار په بل ورځ له هغه ووته بهر دغه شانتې چې کله بیا سراج حقاني صاحب هغې تاسو ته به پته چې هغوی په خوست کې یو خبره کړې وه چې دا کوم نظام دی دا د برداشت قابل نه دی او دی کې د ولس سره ناانصافي کېږي او په خاصه توګه د زنانو سره ناانصافي روانه ده نو موږ وکتل چې هغه هم د یو سفر دوران کې دوبۍ ته لاړ او بیا د دوبۍ نه واپس شوی نه دی په دې دوران کې ریپورټس رالل چیرې لکه ایرپورټ شو یا څونه اهمې ودانې دي هغه مولا هیبت الله صاحب د هغه فورسز په خپله ولکه کې اخیستې دي اوس چې 13 ورځ کوم خبر راغلی دی هغه بیا ډېره هم دی چې دا خو سراج الدین حقاني صاحب خو وزیر داخله او دغه شانتې عباس ستانکزی صاحب چې کوم دی ډیپټي وزیر خارجه اوس دا چې کوم دی مرستیال وزیر اعظم ته دوی وایي چیرې لکه ډیپټي پرایم منسټر ورته ووایه چې وزیر اعظم چې دا دی هم لاړو دا ډیر مهم کسو دا هغه کسو چې د مولا عمر صاحب پسې دویم نمبر کسو د دوه مذاکرات مشري هم د کوله او سره عباس ستانکزی مو ډیر مهم کس مولا برادر صاحب چې کوم دی ریپورټس دا دی او دا کنفرم دی چې هغه هم دوبۍ ته یا قطر ته چې کوم دی هغه تللی دی د دې حالاتو نه چې کوم دی بس تنګ راغی چیرې د دې نه ښه ده چې په ځای د دې چې د دې هر څه ذمهواري د هغوی په دغه راشي نو هغه هم وته دی اوس یو بل خبر هم راغلی چې د سراج حقاني صاحب سره په دې هر څه کې ملاتړ چې کوم دی هغه مولا یعقوب صاحب چې کوم دی د وزیر دفاع چې دی او د مولا محمد عمر صاحب زوی هغه هم د هغې سره په دې هر څه کې شریک دی او هم دغه رایې د هغه هم دا چیرې د امیر ته چې څونه اختیارات دي دومره اختیارات نه پکار چې هغه هر څه وي او د هرې خبرې سره هغه بیا اسلام لګي چیرې دا اسلامي فرض دی چې د هغه خبره دی ومنلی شي نو که دا موږ وګورو نو په کابینټ کې څونه اهم خلک چې کوم دی لکه سراج حقاني چې هغه د حقاني نیټورک مشر او ډیپټي امیر دی د هغه نه پس بیا وکتل چې مولا برادر صاحب چې دا وزیر اعظم او دا د طالبانو د دې تحریک یو ډېر زوړ او ډېر سینیر کس دی هغه هم لاړه که دغه شانتې عباس ستانکزی صاحب وګورو په دوحه کې چې څونه مذاکرات کېدل نو عباس ستانکزی صاحب په هغې کې ډېر اهم شخصیت و بیا وزیر خارجه مو ډیپټي وزیر خارجه مو دغه شانتې اوس که مولا یعقوب دا خبرې کېږي نو مطلب دا دی چې دننه هغه مولا عمر صاحب په وخت کې خو بیا هم دی تقریبا 10 کاله دا شی راښکلی خو اوس چې کوم حالات دي څومره جوړېږي نو که چېرې هیبت الله صاحب د خپلې پالیسۍ بدل نه کړې نو خبرونه دا راځي چېرې دننه ډېر زیات اختلافات دي او دا 13 ورځ په یو سپیس کې ذبیح الله مجاهد صاحب هم د دې خبرې دغه کړو چې او اختلافات شته خو دا مونږه هغه خو ظاهره خبره د سپوکس پرسن دی هغه دا د نقطه نظر اختلاف دی نو دا کوم صورتحال چې روان دی نو د دې نه دا اندازه لګي چیرې الله دې خیر کړي خو افغانستان یو وارې بیا چې کوم دی جګړې ته ځو بل ریپورټ ته هم راغلی چې په کابل کې اوس خلکو باقاعده په موټرو باندې حقاني نیټورک لکه ځان هغې سره دغه کوي
بل د حقانی نیټورک دوه اهم کسان تیرو څو ورځو کې چې کوم دی هغه ووژل شو. یو خلیل الرحمن حقانی صاحب او بل چې کوم دی د وزارت معین ارسلا خروټي صاحب چې کوم دی دا هم تیر ورځ په دفتر کې دننه په دوی باندې حمله شوې دي. نو صورتحال لږ داسې دی چې هغه بغاوت طرف ته روان دي ځکه چې پوره کابینټ چې دی هغه د هیبت الله صاحب د دې خبرې سره اتفاق نه کوي او وخت په وخت د هغې خپل د هغې رای اظهار کوي. دویمه هم خبر چې کوم دی هغه ګران کتونکو د مولانا فضل الرحمن صاحب تیر ورځ پارلیمنٹ کې پاکستان ته ویلي چې ته څنګه افغانستان بدنامې چیرې ستا په ملک کې چې کوم حالات دي د دې افغانستان دي تاسو دل افغانستان ذمہوار دي تاسو دلته د ټي ټي پي سره یو دوه افغانان ونیسل نو د هغې ټوله پړمو په افغانستان ورواړوله. لږې بیا ووایي چې تاسو خپل تاریخ ته وګورئ چې پاکستان په افغانستان کې په تیر 40 کاله کې څه کړي. ویلي دي چې د دنیا هر یو جنګجو هر یو لړاکا هر یو کس چې هغه افغانستان ته تللی دی افغانستان کې د هر ګروپ سره ولاړ دی هغه لاره چې کوم دی د هغه د خپو خاپونه چې کوم دی اوس هم په پاکستان کې شته تلم په دې لاره دی او راغلم په دې لاره دی. بیا هغه د ووایي چیرې لکه امریکې له جنرال مشرف چې کومې اډې ورکړلې فوجي اډې ورکړلې په افغانستان چې څومره بمباري شوې ده دا د پاکستان د فوجي اډیو نه شوې ده. نو په هغه ټایم کې خو نه هغوی دا خبره کوله او نه طالبانو دا وایي چیرې په موږ باندې دې ځای نه حملې کېږي. مولانا صاحب ورته وایي چې خپل ګریوان کې کتل پکار دي افغانستان باندې د الزام لګولو نه مخکې تاسو ځان ته وګورئ چې د پاکستان څه پالیسي پاتې شوې ده. موږ همیشه په افغانستان کې پراکسیز دغه کړي دي سپورټ کړي دي تیر 40 کاله کې او بیا دا ویلي چې تاسو به وي چې دا پرو پاکستان دي طالبان یادي نو بیا خو به مو دونه صبر کړو چې د پرو پاکستان په حکومت کې راغله په کار دي چې تاسو سپورټ کړی وي په کار دي چې ټیکنیکل دغه مو لور کړی وي د هغې په ځای باندې تاسو یو دوه افغان وګړي ونیول نو دغه ټوله پړه چې کوم دی هغه تاسو اوس په افغانستان باندې ورړوئ. نو دلته کې دا خطاب مولانا صاحب چې کوم دی د پاکستان په پارلیمنٹ کې دننه کړی دی او ډېر په دبنګ انداز کې کړی دی او دا ویلي دی چې یاره په کار دا دی چې تاسو په خپلو پالیسو باندې غور وکړئ. د یو سوال هم کړی دی چې آیا زمونږ هغه جنگي پالیسۍ چې کوم وي هغه اوس شته که ختم دي. پارلیمنٹ کې دا خبره کلیر کول پکار دي چې د پاکستان اوس پالیسي څه ده. نو دا زه ګڼم چې لکه دا یو ډېر اهم دواړه موضوعات چې کوم دي ډېر اهم دي او پاکستان له هم په دې باندې سوچ پکار دی او بیا هغه خپله دا ویلي چې زه افغانستان ته لاړم ما د هغوی سره خبرې وکړلې هغوی هم هر څه ته تیار دي. دلته کې هم خو لکه هر یو شي پله چې کومه دی دا په افغانستان وړول چې کوم دی دا ټیک نه ده.